دا زمونږ د کور کار دی تور کار یې په شرمونو شرمولې. سلام علیکم. وعلیکم سلام. خیر څنګه دې سره ګل اخي؟ خیر دې ټیک دی. چیرته مخه کړی دا؟ چرته بلار چې خو یم زمونږ په کور کې هماغه فلم شروع دی ستا خور نه ده نو تیاره بلاره زما مور یم په شرمونو شرموله او په مونږ باندې سر بډ ولګوي. سوال دې ته کوم دا خولې باندې کړی دا کور خبرې خلک بار نه کوي شوده خلک کور خبرې خلک بار نه کوي ته زما سي زه ستا وخې نو چې اوغې خو تا ته لګېم که نه بارۍ سړي ته خو نه یم زه لګېم خو چغې مه وکړه که نه بس وامې اورېده څنګه چغې مو زمونږ یې سر خراب کړی وي چې دې ټول کلي ته په سپیکر چغې ووایم ته پیدایشي داسې پیدایشي په بده ورځې پیدایشي داسې بس خنداګانې کوم تا کوم خامخا کړی ده زه ځم بازار ته د دایجي سینه خرابه ده ټوخي ټوله شپه چې ټوخېږي نو بازار کې ورسېږي ټوخي بوتل راوړي ما پیسې راکړي دي که نه وایي دغه راوړه کورنۍ چرګه راوړه وایي چې یخني پکې وګورو نه نه کورنۍ چرګې نن سبا کوم ځای کې کورنۍ چرګې شته نو چې نشته نو یو کار ولې نه کوې داسې کار وکړه که نه دا کورنۍ انډه ده کورنۍ سوچه کورنۍ انډه ده ما ته خو چرګه نه که نه نو پیوم دې که نه خبرې ته غوږ کېږه دا انډه به یوسي او چرګې ته به یې کېږي ټیک شوه دا به شل ورځې پس بچې راوباسي ټیک ده هغه بچې به روجنل کورنۍ وي نه به 2 میاشتې پس غټ شي ټیک ده کورنۍ وایي نو بیا به یې ولاله لګي بس مرچ په وده واچوي وبې یې خوري ماته به یې ماته به یې کېوده دا به څو ده دا په 50 روپۍ ما ته دا 10 روپۍ راکړي دي که نه نخلیم سوه به پکې ماته پاس ای د نر بیا منم دې دا واله او دا راکړه نه نو دا خو 50 پکې ته واله که صبر وکړه که نه پیوم دې که نه دې کې به زه تاله 50 کم 10 روپۍ واپس بیا درکړم دې به راکړي ماتوم یې که نه دوکان کې اوس یې ماته که نه بې نه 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 زه ماتوم تا سره بیا زه میلو شم دله پکې بقایا درکړم ښه نخلیم 100 روپۍ مې ته پاتې شو که نه خو ولې ده کورنۍ ده که نه تو ګورې داغونو ته پې د کورنۍ په چرګه باندې دا داغونه یې را سپین سپین هله صحیح ده 950 روپۍ مې ته پاتې شو نخ نیم سوه به در کوم مړه 950 نه ما به بیا یو کار که نه شته ونه ده ما 50 کم 10 روپۍ به راغلی ټیک شو زه در بخښم صحیح ده او زه ټیک ده دا الله دې مل شه کور کې خیر دی او شو باجي مې ښه باجي خورې تیار باندې کړ تپوس یې رانه مه کول بیا به ته څه نه وایې ښه ده بس صحیح ده دا الله دې مل شه هدفې ده ما نه یو کار وکړه زه خو راشه زه خو یم ورشه د خور تپوس کوم یو چې هلته ورځم ورشه لږ ورشه دا او ته را جنګ جګړې نورې کور مه کوه نصیحت ورته وکړه نصیحت ورته وکړه دا زمانه مونږ پیسې کوو ساده کور قسم شو درې غونډه 10 روپۍ لوټم تي و انډې دومره برکت راوړه لاس ته مې و ځان نه نشه تماشه کوه صحیح ده خو چې کور پردی و نو خېټه خو دې خپله وه که نه د خلکو مخکې راته بیا حجره کې راته ویل هم نه شم اوس په راټوپ کې کورا پورې دې باسم لاس راکړه السلام علیکم وعلیکم السلام شوخې به دې خورا شه دونه دې لاړو داسې دې دا ځان شپېلې که په موږ باندې ولې سلام مې باندې واچه او دا سړی په ما ډېر بدلېږي په ایمان را لاندې شه دې خوا نه د شونډې او د هندوانې هغه ټوکم د خپل منځ کې م ښه لګي خو چلم زما کار ته جوړ کړی اورې ته دې زوی ته ولې نه راځې بس زه درنه خفه یم نه که خفه خو زه مې ما تېره ورځ ځمکه رانه 300 ډېره بکسداریاب وړله نقصانونه مې وشو فصلونه مې خراب دي نو څه وکړم جګړه به کوم دا خو زمونږ زار دی که نه نه که زمونږ زار دی ته په ایمان ووایه که نه پرې 15,000 روپۍ څوک میاشت تېري مړه دې چندخله ته څو ورکې پوره 6,000 روپۍ ورکې دې تا سره څه کوي دقه حساب ګرځي سهار چې تا له چای راشي که نه نو لومبې 2 پراټې لومبې ته والي هغه ته دا دې وزیم که نه و ته وګوره هغه خوراک راولګېد په خلکو چې خوراک کوي لګي پې خوراک رالګي جنګدې وخوړه دا وګوره اخوا ټوکې کوه بله خوره د پېښو بنیاد دی بس په موږ ته مرضو لګوئ اوس ټولې ما ته بوجه کې مټیانو دغه سړي راوکړه جرګه وه ورته لاندې ورته دونه غونډ کورې خالي کړو اوګیو ما دې خو تلي خاپیره که ور په ما ډېر بد لګي ما نه دغه مخه خو واړه وه ته ما ته ووایې پر یو ځای کې دا کار څوک کوي کار زه کوم او تنخوا تالې مړه نیکه به دا چل دی که نه صفا خبره ده اوس ورکړه که نه مخامخ ورته ووایه پرې چې چا څنګه لګې ما ته پته لګي دا ټول ما ته ملامت دی ټول دې غله راټول کړي دي صرف پوجا کې زه ګوره صحیح سړی ورکړه جواب اوس خو ته ګورې ما له ذکر راکوي او ته ورته څه نه وایې هغه ستا او د خپل ګپ تېروره دغه کې زما کار نشته ما ځکې خان یو خبره ته کومه
خو په ایماندارۍ د ډیپټي کومه همداسې چل دی که نه که 500 روپۍ تنخوا راکولی شي نو ټیک تاو کولی نو خو ملک سلطان له بیا ځه خو د خدای مسلمانه 15,000 خو سرکاري نوکرانو شته زه چې ته مه کوه چې د موټي د پاسه ربي 100,000 روپۍ به درله درکومه او راځه نو ګوره دا ټول هر څه دی زه سمبالوم که نه ستا پیلونه ټول هر څه ما سره پراته دي نو ګوره زه به درله دا غونډې لانجې وارومه دا غونډ هر څه درله سمبالومه دونه خو د ما د نیکۍ ته هم ګورئ نو خو ټیک ته ګوره یو هفتل ته په ایمانداره یو هفتل خو زه بیمار پروت یم چا زما تپوس کړی دي ډاکټر زما تپوس که نه چې په دې ټوخي لږ راځي نو ډاکټر هسپتال ته پکې کړی بس څو ته راځور کې اخوا چې کمبخته دا وایي خواته بړه خوا درې کا خوا دا نه 200 روپۍ په دې ډاکټر له ورشه نور به بیا حساب کتاب کوم نو خو ټیک ته به دغه صاحب ګوره هفته کې دې مال 1000 روپۍ راکوې انشاءالله زما به کور کټویم روانې او تنخوا دغه صاحب به زه خیر د په 100 زره به سره کار کوم خو چې په خوشحالۍ راکوې او هره میاشت راکوې دلته بیا ډوک پوک کوې دا دی نه ها ورته واده کړی کوم چا تا نو دا اوس څه دي دا اوس څه دي نو ته ښه ده حساب ورکړه تا واده کړی دی نو د 100 روپۍ لې 100 روپۍ ته څه ته وړې څوک ته ما سره یې که نه ولې دا سره تاسو څو که د روپۍ درکړو غوزي خو دغه چاڼیو ممپلي او چې سیف نیول په دې خېټې ته ورسېږي د مړه بل کار در سره کومه چې کله ته تنخوا والې که نه لار کې ته کښېنم او مقصد را باندې وام څوک تا یعنی زه بس ټیک ته نه که زه نه ورځم اوس او انشاءالله بس سبا نه بیا حجرې ته درځم ځه راځه ښه پیسو به زه تا نه خفه کوم یاره بس ټیک ته که نه ټیک ته بس نه که بس لاړم دنه ځه زه ورشه دا سړی غوره دی په ما ډېر بدلېږي خوا ځه خوا ځه بړه سترګې نه خدای سترګې نه خوا ځه پاسه دقه بوده ورځې کې دا ټونګې ټانګې ته وې ظالمانو لار نه ګورئ کوڅه نه ګورئ او دا نن د باندې څه جل شوی دی وی رادم دنه ښه وکړئ چې خدای دې بېغاله شپې نه ونه باسي دي وای خو زه چې خپه ناستې دي او زنې دې لاس ته ویښې یې لاس ته د زنې لاندې مخ ته کینه منظرې زرې په میدان وخت ټوپونه سپوږمۍ د بم په سر په هوایي سلام وای راځه بھائی ما خو شپه ګرانې ویلې دماغ مې کار نه کوي رډو دی ورانو آوینده وکټ کی आवाज کیدا شکر دې چې پکې ناشته ستاسو د میړو سنت یو چې تا کټ واغشت اپا گاون کې سنت کور لا ورکو دا د ما د پلار د السلام علیکم وای غوغلو تا تم لا خبرې کوي بھائی څنګه څنګه ابای سلام علیکم اوالی یا بھائی څنګه خیر کوم ماده دې ته مو ورنږدې کېږه دې سوري باندې شي دا د شیطان خزه ده شیطان خیمه خو چې د اګوغ لنی ما دستا مخکې ما پټه کړې ده چې تانی پټه کړې چا پټه کړه کار کېږي لګېږي کسانو په دې باندې خلک تېرېږي راتېرېږي بلې ښکاري په کوم کور کې د ښځو اوازونه وي نو چې د کور مشره داسې که نه او خولې پورې چې کوم ډېرې راښکلي نو کشران خو به یې وي ستا د خور دا نجبه ده ته وښیه کوم ده نشته کېناسې دروغ وایي هغه دومره ژبې نه مشه ښه ده هغه چاته دروغ وایي وایم دا عجیب بیمار دی که نه او کورنۍ چرګه ولې وړمه یخني دي وباسو څه چل په داجي وایم هغه ټوخېږي ټوله شپه ټوخېږي الله بیا هم پالکوانې چیلم بس کا میرے چیلم هغه زور وتاو سره واتو سي سینه خرابه ده زمانه دې انډه پټه کړې او ما مې چې دا څه چل دي دا د پلار سینه خرابه وه وایم سینه ټوخېږي درو هغه ټوخېږي داسې کار دی که نه هغه پخوا په زمانه کې چیلمانس کړي دي نو ډاکټر ته تللی نو چې پړپوس خراب شوی دی پړپوس یې دننه هوا نه جوړوي دې ته دا مه وایه بیا پېغورونه راکوي خیر دی دنه پړپوس خاص هم خراب دی مخکې نه ته دلته څنګه راچکر شوې زه دې سره چکر شوم که نه چې ما د اسلامي ګوره ګیله وکړه که نه ته د جاخې کې د خدای ظالمې زه دې ورور یم او غونچه ګل د پلار دی موږ مشر مه چې دلته د چین او ګاونډ خلک لګوي چې دا د غونچه ګل لور ده خبره خو ستا صحیح ده خو چې تاسو زه د سپو په ریکاړه کې ورکولم که نه نو دغه خو به ځان ټینګوې ستاسو نوم به زه ستا دې کوټې ته کې جوړ دا د سپو کاڼه دي چا ته وویلې زما خبرې د غوږ کېده زما خبرې د غوږ کېده ته هم خیر دی مشه ښځې ذکر کوه تسبیح اړوه بچو ته نوسو ته پر خپلوانو ته دواګانې کوه او ته دا ستا د مور په ډېره ته به غورې ډېره ګزاره کې دواګانې هغې خو په پوندو باندې توتي موتي کېږي خپې نه یخی مونځ او دس پسو کې دا موټړه خو روجم نه نیسي مړه زما خبرې د غوږ دی که نه زه درته وایم ته ګزاره کوه نشم کولی ګزاره
نه کوم گزاره نو څه به کوې ګزاره نه کوې تا چې زه دې ټینالي نه ورکولم که نه او ستا ورسره دوستانه وه نو زه دې پې غر کولم شوده به کنه خو شوده نو زه به انډه اخیستې ده خو دا مړه مونږ یې هسې کوې د زرو لوټم تیو وه دا خو مسلکي خان سلام علیکم یا څنګه چل دی ګورې نن سبا د سر لوټونه موټونه راغلي دي یاره بس دا هو خان کوره لاله سودا نه راکړې لکه سودا پیجي کور لګوله زه داریان یم که نه چې د ګټۍ نه دې رانیم که خو څه چل دی وکړو نه نه دا خو مې جیب بله وه چې کوم دی نو خدای شته په ډېران مې څه کباړونه مباړونه راغونډ کړو د نشې لپاره نو بس ما یې د راشي نن به پې کول د سودا راوړو ستا ما ته پته ده خو چې ته جومات نه دې راله یو پي ایس نه یې راکړی ما نور غم هم وانړی یاره خان زه غلیبه خو په سپکو غلو کې نیم چې زه به زمو د جومات نه به ټوټې او یا یو پي ایس راپټوم مو خو ډېر د پښتو وخت تېر کړی غل که نه هغه چې داسې تا داسې بله په جومات کې ګټې لګې خو غلا کې که نه هغې کې لا خو خراب دی کوم دی هغه هلک یاره خان یا خو د یاره پرده خو لږه سمه خوده وې دومره خو مه سپکوې ستا تاوار خو مې چېرته نه دی کړی که نه مسکی خانو ستا په جماعت کې باندې نه دی شوی مالا خو بس دا به هغه جومات هغه استاد بودو بجلی به نه وه که نه یاره نو هغه غونډ دغه راله بدل کې بس رو دانګې په خبره کې وسلمې خلک چې درایات شو ولې تاسو په دې کور کې ډېر غوبل دی اخیستي و د تاسو نه غونډ کلی تنګ دی یاره مرسکي خانه اصل کې زما دا کور والا چې دره ساده ګل دا خور او د غونچه ګل لوره د هغې په خوله کې چې یو نیم لیټ ژبه ده دا شربوټ چې هغې راغی چې زما مور هم دي ته تکلیف مړه غلي کېنه د یو خور غوږونه یې ټوله اوس پکې لا هغه هوښیاران وایي چې مړه به څه چې هغه متل دی باندې مه وایه یاره خانه خو یو شی خدای باور که د خلق وخت دې راته یاد کړه اوس مې زخې نه د خلق وخت خو تیار ستا دا ټوپک مار دی ما ته د خلق وخت وې هلکه نو ما له کار کوي زیب کې څه کومه د چا په شکل باندې به څوک کې ډوډۍ خو په ستا پورې مګم نه غوړېږي نو خانجینو زمونږ بېزتي خو مه کوه که نه موږ څه ګناه کړې ده جي موږ خو ستاسو نوکران یو ستاسو م ټول عمر خدمت کړی دی نو ستاسو بېعزتي مې کم ده چې کړې خو سمه خبره راته کوم خو نه ته څه وایې چې څېرې راوړې ښارونه او غاړې ته یې در واچوم ولې کارونه ډېر د سړیتوب کوئ مرچکي خان یو پېره مې واده شوی دی او د سپارې سبق ما نه دی ویلي چې څېره راوړو د ما غاړې ته واچوې ولې تا کې څه چل دی ورچه اوس هم دا خلک په سپین سر باندې دي بوډاګان شو خو چې شوق یې ورسره ته خو چې ته دندې خټې لټوئ تا ته وایم تا لا یو پرې واده کړی دی ما واده هم نه دی کړی زه ښه خوشحاله نو ته ځکه خوشحاله یې چې بس نو مرچکي خان په دې خبره پوهېږي غلی کښېنه که نه یو خو ما خبرې ته پرېږده خو نه بس ته ورسره لګیا ته ښه ده وایه وایه اسلاميه ګوره چې آینده لپاره څه شکایت ما ته رانه شي ښه نه به راځي خانجي او وزې ته راشه دا پاڼې ماڼې راغورځېدلې دغه خوږه که نه غونډې به کوم چې خو تاسو کې څه خرچه مرچه نشته نو بس ټول دي لکه تاسو ما ماشاءالله ښه نار نور د شاولي یا پېټرولي ګاډۍ خو به چې قدم اخلي نو دومره خرچه دی ده که نه در به کوم دله خو راشه کار در بشم جي تاسو بوجره کېږي او ځه کوم ولې ته د امریکې ته ځم څه در بشم جي در بشم دا چې ځو در بشم دا هم خو غولخور دی هلکه د خدای نیکبخته چې د یو پنسبي رولو نه مونږ به د کار خدمت کوو ستا اجره خو نه تیاره چې کوم دی نو ساقي خانه ده ویم دا ګوره د کار دی چې دا پیسې په اسمانونو کېږي دا بس مخکې نه دی لیکل شوي وو دا به ستا په نصیب وو ښه زما به په نصیب و تا له چې را دومره د شیدې سر در کړی دی که نه او دا دونه پکې مازغه در کړي دي تا خو دې لیده که نه چې دا نشه یو او مور دې وله لیده که نه چې ټول عمر شیطانې په کورونو کې د دې مور نه یې واوړه اخبار دې خوا مور پسې وي قلي مستړی نو بیا خپل کې یا را پاتې خو پټستا کبډ مار دی خبره ده خو کېده څه کار دی که نه د شعر معلومه کوي په خولې لاس کېده په خولې لاس کېده بس هغه وخت یې ورته د مینې په نظر ورته ګوره دا دې مور ده هغه یې خاوند دی د یو لاسه پړق نښې دي ته به ډېره ګزاره کوې ته کش دی ته ما ته ده ووایه چې چیلې ته چا د مینې په نظر کتلې دا خو تیاره سي ویلې چیلې ده دا د ستا د خور خبرې دي دقه خنداګانې دقه ملنډې ما پسې کوي بیا هم د واده د عمر پرست چې ته په ما پورې نښتې که نه خدای دې خولې په خاورو بند که الله دې ستا د مور او ستا د ورور خوله بنده کړي څنګه چې د مور هغه بنده شي هغه چې د پلار او ورور دا هم بنده د شي ورور نوم ماله د ورور نوم مالې پرې زما ورور ماشوم دی مه کوه پور پې کړی وي ورور یې هغې په دوه کسې وایو ګزار پې ونه کړې کار به راله وګورې هم د جګړو نه یارېږي ای بې خونده په کار چې د هغه اسلمي نه دې تپوس کړو دا پوډري نه خیر دی د اوښې مثال دی ورورې تا واورېده دا کور دی په کور کې دوه لوښي جنګېږي ډېره ګزاره به کې ته کش دی هغه دی خاوند دی او دا یې خواښې ده خواښې ده به د مور په نظر ګورې ښه
اخري زکا چې خواخې ماته د لور په نظر ګوري که نه هغه خو چې سار چې دونه چې برابر کي یا اګې باندې کې یا لوخینځل باندې کې په ما پورین کړي یا بچی ستا د خور داسې ژبه د مدام دا ما سره ایرې بارې وي دي چې ته ماته د مور په نظر ونه کتل ارتلا خو دا جبه وخایا څنګه جبه هغه بابا وې دومره جبه ده وسره خدای زاري اوس به خو نه مخ وما ته ورشه د دې کلنکاري ژبه ګوره دې سره همدونه ژبه ده. زما دقه نه ژبه ده ستا د ژبې عمره غټه ژبه مینه ده ته جبه وخایا مړه خو ژبه توره شوې ده ژبه توره ده شیطانانو زما ژبه توره ده ستا زړه نیت اے تور ما دی خبرې ده وکړه ما خبرې ده وکړه یا اخي ما کوي یا اخي ما کوي زه نه لرم چې کله ما غریم به چې به روړې ده نه ترې ما چې ته نه ترې چې ساتونو کو خبره وره او دا یو نه زما خبره وره زما خبره وره لاړ بشي او دا چې که په خپلو خپلو نشو راتلی په شا به یې راولې بس هغه ډېر دوم دی هسې چې چینچي وله وکړه لا زړه کې مې راوړم په لاس ګاډي کې یې راولې چې دلته ماله فیصله وکړي څه به زړه بس زه د دې کور وځم اوس اوس تله برقه په سر که زه رور سره دې لاړه شه داسې څنګه ځه زما نکاح مخره نکاح مخر برانه نینی په ما چې باندې نکاح مخ کړو دې خو څه نشته هسې نه به نکاح مخ کړی دا ورځ به څوکه په دې دې څه کومه بای زه به دې سره خبره ده کومه وایا بنده ستاسو هجاقه پاګی ده پاګی ده داسې کار به وکړي که نه چې دا چرګ استخاره سکړي الله دې نه کړي زما سینه خراب وي زه ځان له دا انډېر ماښام یې شوم او ستا کوری راته پټ دی ای الله دې دا ناوه خوله خاورې که خولې نه ناوی مه جوړه به ځان مشره خیر دی داسې کار ما هغې د خیر د ما خبرې ته غوږ کېږده تا له به دې شیدرې تیارې انډې راوړم دا چرګه خرڅه کړه چې ستاسو په دې هګو باندې جاخانې واخلي هغې ماتې نه ما ماته نه دغه دی دا داسې کار شوی و که نه چې دا بازار ته تللی وم زما خبرې ته غوږ کېږده زما خبرې په ایمان چې دا ما تو خایا مال راته واه وی غلی د سترګو پرب چې د بیا د بابا کور ته رسول دا زما د چرګې انډه ده په دې لیکلي نه دي چې دا ستا د چرګې انډه ده د خپلې چرګې انډه دا کوم ځای وه دا ما ځان دوکاندار په 50 روپۍ واخیسته او ځانځي په دې کې خوراک ومه الله وی غلی خدای دې هغه دروغ راښکاره کړو ما ته رښتیا پته ولګېده د سترګو پرب کې د انډه بیا رور له ورکړې وه ډېرې تباه برباد که ما سره خو دلته ناست او دومره سترګې دي ما کله ورکړې ده هغې خو په دوکان کې اخیستې به وای په کورني ما سره خو غم شو نه چې بله ورځ چېرته زما د زوی جامې م والې خپل پلار له دې ولې پاسه هغلته کښېنه په کټ کې مه کښېنه